ملګرو دا خو به در لپته وي کنه چې سوپر پاور کام هغه پښتون دی چې امریکا تیارېږي، خو په اخره کې به دغه پښتون په ځمکه باندې حکومت شي، د دې پښتون او نور کمونه به دومره ترقي وکړي چې هغه به اسمان ته خېژي، او دا به هم دغه شان دی په ځمکه باندې پاتې حکومت به وي او د یو بل به خپې وهي. نور ښه غیرتي دی، دومره غیرتي چې د غیرت بالکل پې ختمه ده، خو د بې اتفاقي پېښه ختمه ده. السلام علیکم ملګرو، زه هم جنید افریدی د ستاسو خوږ ورور، امید لرم چې ټول ملګري به روغ او جوړ او د ژوند په مزو کې به وي. ملګرو، څه وخت ما سوشل میډیا سره استعمال کړی نه، نه مې نیسټوډن کړی دی سره ګورم نه، خو نن چې ما وکتل نو ویډیو راغله چې په سند کې چې کوم د سند اوسېدونکي سندیان هغه زموږ د پښتنو سره ډېر ظلم کوي، ډېر ظلم یې ورسره شروع کړی دی، په داسې نظر ورته ګوري چې د انډیا خلکو ته به هم داسې په داسې نظر نه ګوري لکه څنګه زموږ پښتنو ته ګوري. ولې؟ چې زموږ پښتنو ورله دا مال ګټلی دی، دا مال کې ورله آزاد کړی دی، ځکه ورته نن دغه شان دی سپک کتلی شي. اتفاق پکې نشته، که چېرې زموږ په دې پښتنو کې اتفاق وای نو نن داسې سپک نه شوی کتلی زموږ پښتنو وروڼو ته. وټلی ورله هلته ورانې کړلې، لارې ته هلته ودرولې، ټرکونه هر قسم ظلم چې څه واسي پې بار واغې ورسره وکړل، وی وهل، وی ډبول، دا کومه نمونه خلک شو، دا کومه نمونه انصاف شو یار. دا ملک د پښتنو پکې حق نشته که څنګه په دې ملک کې چې د دوی سره دغه شان دې ظلم کېږي، او دغه شان دې ظلم دې نه ما کېږي، ځکه چې دغه خو به بیا چې دی که نه لکه ډېر لرې لرې پورې به دغه لانجه لاړه شي. بل دا چې د کې پیکې زمونږ په کې پیکې کې ماشاءالله ډېر ښکلي ښکلي افسران دي، ډېر تکړه، ډېر ایمانداره، خو زمونږ د کې پیکې افسران لا په کار دي چې د دوی پښتنه واخلي، پښتنه وکړي او اکشن پرې پوره اکشن پرې واخلي او د دوی پښتنه وکړي چې دا ولې. آخر مونږ مو انسانان نه یو، مسلمانان نه یو، که څنګه چې زمونږ سره دومره ظلم کېږي په سند کې؟ دا خو یو ملک دی وروره، مونږ به په خپل ملک کې هر ځای کې ګرځو، نو داسې خو نه ده چې مونږ به بیا سند ته نشو تللی. دا ولې؟ دا بې اتفاقي ده. که چېرې زمونږ د پښتانه سره یو اتفاق یې ونه، نن به داسې نه کېدی چې بل دا پښتون ده دا څنګه دی چې بل اوس ترقي کوي دا ترقي ته نه پرېږدي. که چېرې دا ترقي ته پرېښودلی نو نن به دغه شان دی بالکل نشو کېدلی. ملګرو، که ته سوچو کې انګریز سپوږمۍ ته وختو او دغه پښتون چې دی که نه اوس هم په دې ځمکه به سپوږمدې باندې دی، آخري کې به داسې وشي چې نور قومونه، نور خلک به په سپوږمۍ ته خېژي او دغه دغه پښتون به په دې ځمکه باندې پاتې کېږي. دا خبره مې در سره یاد وساتئ، لږ اتفاق کې شه یار، لکه څنګه نور قومونه در سره په اتفاق کې، داسې تاسو هم اتفاق وکړئ چې مونږ په اتفاق کې شو او یو بل ته رور وایو، نو دغه شان دی به نه کېدی، زموږ سره به یو کام هم زموږ سره به ونه وهي چې اتفاق وي. ملګرو، دا خو به در لپته وي که نه چې سوپر پاور کام هغه پښتون دی چې امریکا تیارېږي، خو په اخره کې به دغه پښتون په ځمکه باندې حکومت شي، د دې پښتون او نور کمونه به دومره ترقي وکړي چې هغه به اسمان ته خېژي، او دا به هم دغه شان دی په ځمکه باندې پاتې حکومت به وي او د یو بل به خپې وهي. نور ښه غیرتي دی، دومره غیرتي چې د غیرت بالکل پې ختمه ده، خو د بې اتفاقي پېښه ختمه ده. بې اتفاقي پکې بالکل پکې شته، د یو بل خپې هم وهي، هر څه کوو. پښتون ګوره ډېر غیرتي هم دی، خو زما دا خبرې که په چا باندې بدې لګېدلې وي د هغې زه بښنه غواړم، او نور چې چاته هم یې الله خوشحاله او بد لره، نور موږ لراکه اجازت د لوی الله په امان.